څه پکارو x minus 1 over x پکارو نو د x د x دا ویلیو و کنه وا د x دا ویلیو شو د 1 over x ویلیو مونږ دا فاین کړه کنه کړه صحیح ده ها لګی ری ارنج کړئ ری ارنج میکو دا او دا شو او پلس 1 پلس 1 شو د دې سره شو کینسل اوټ شو کنه شو 1 پلس 1 سره برابر راغی 2 برابر راغی مونږ ته یې چې x minus 1 over x ته سره برابر دی د 2 برابر دی صحیح ده ټیکینګ سکوير ان بوث سايد اوس په دې باندې سکوير واخلې سکوير یو واغستو تاسو ته وګورئ هې تک سکوير سکوير یو واغستو زموږ سره سیکنډ فارمولا شو سیکنډ فارمولا تاسو ته پته ده سره برابر ده وګورئ وته a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab دغه په دې ایکسپاند کړئ مسر بسر راشي x square plus 1 over x square minus 2 times ab راغی کنه is equal to 4 دا دې وبل ریسپروکل دی x 1 over x دا څه شول کینسل اوټ شول دا minus 2 دې خو راغی څه شو plus 2 شو کنه شو نو 4 plus 2 دې څه برابر راغی 6 برابر راغی کنه نو زمون سره x square plus 1 over x square یو وختو هغه دې څه برابر راغی 6 برابر راغی کنه پوه شوې کنه نو سره x minus 1 over x یو وختو او ولی زمون سره څه وختو x square plus 1 over x square نو دې x minus 1 over x value زمون سره سره اله 2 رالا د x square plus 1 over x square value زمون سر سر رالا 6 رالا کنا ها student question number 9 بتا سو پخپلا وکي و بګوري چې آیا پدی کی زمون سر سر غواړي آسان دي سګران نه ري question number 10 بزو کم question number 10 if x is equal to 2 minus under the root 3 the x value دادا find the value of x power 4 plus 1 over x power 4 د x value دره کړل مونږ ته سوچي x power 4 plus 1 over x power 4 value find کړئ solution کی ما دوباره ولیکو دي ته ما equation first وی چې x is equal to 2 minus under the root 3 صحیح ده ها په دې کو زم سره x value دا بل x 1 over x value پکار ده نو 1 over x ز find کوم 1 په خپل ځای راغی د x په ځای می د x دا value فوټ کړه ها دا اوس مونږ ریشنلایز کو ډینامینیټر ولی به ریشنلایز کو چې ځکه چې زم سره په under the root کی سوري په ډینامینیټر کی under the root راغی نو زمون سر سره 2 minus under the root 3 دی د دې کانجوګیټ چې مونږ اخلو به زمون سر صحیح 2 plus under the root 3 به هم په ملټیپلیکیشن کې ورکو هم په ډیویژن کې ولې چې دا دوه یو بل سره کینسل اوټ کی دي شي 1 راتلی شي کنه 1 خو دې سره په ملټیپلیکیشن کې څه فرق نه کوي کنه نو 1 به دې سره ملټیپلای شي څه فرق کوي نه کوي 2 minus under the root 3 دی او 2 plus under the root 3 دی نو a minus b into a plus b فارمولا پی اپلای کوي اپلای میکړه نو سره 2 سکوير د سره برابر دی دا 4 minus په خپل ځای راغی 2 under the root under the root of square زمون سره شو کینسل اوټ شو سره برابر راغی 3 راغی کنه نو 4 minus 3 د سره برابر راغی دا 1 راغی کنه دا هر انسی د لاندې ونی کنه څه فرق کوي نه کوي نو now adding equation first and second we get 1 او second plus کوي د x او د 1 over x value سره د x value زمون سره دا 2 minus under the root 3 دا مون سره given وا د 1 over x value مونږه find وکړه کنه د به د دې سره شي کینسل اوټ بکی ځکه چې دا minus under the root 3 دی او دا plus under the root 3 دی نو x plus 1 over x سره برابر راشي د 2 او 2 نو سبا شي 4 بشي 4 شو کنه taking square on both side په دې سوال کې په دوه سایډونو باندې square واخلي ورځ مو سره a plus b whole square formula تیار ده student دا هغه ده نو تاسو ګورئ چې څه براشي a square plus b square plus 2 times ab is equal to 4 square ده برابر دی 16 برابر دی کنه دا reciprocals دی cancel out بشي دا plus 2 دی خو راغی زمون سره شو minus 2 شو نو x square plus 1 over x square is equal to ده برابر براشي ده 14 برابر براشي کنه خو زمون سره x square plus 1 over x square نه دی پکار زمون سره څه پکار دی x power 4 plus 1 divided by x power 4 برابر دی پکار دی نو again squaring both sides په دې باندې بیا سکوير واخلی بیا مې په سکوير واغستو کنه نو زمون سره بسر راشي بیا غا فارمولا شو چې x سکوير هول سکوير د سره برابر راشي x پاور 4 1 ډیوایډ بای x سکوير هول سکوير د سره برابر راشي 1 ډیوایډ بای x پاور 4 راشي پلس 2 ټایمز x سکوير ملټیپلای بای 1 اور x سکوير دا د باندې دیوبل ریسپروکل دی کینسل اوټ بشي پلس 2 دی خو راغی زمو سر سره شو ماینس 2 شو او 1 دا 14 سکوير د سره برابر دی دا 196 برابر دی کنه نو 196 ماینس 2 نه سره برابر راشي 194 برابر راشي کنه زمو نه سو غوښتو x پاور 4 پلس 1 اور x پاور 4 از ایکوال ټو 194 دا زمو نه غوښتو کنه دی سټوډنټ ایکسرسایز 4.7 ختم شو نور به مونږه فردر لیکچر کې Go. Allah Hafiz.